او سورت یوسف و تولی وی پدے کے دیو عظیم پیغمبر واقعہ اللہ ذکر کیا و اللہ و تا احسن القصص وی لے چی پٹولو واقعاتو کی خکل واقعاتا او پٹولو پیغمبرانو کے حضرت یوسف علیہ السلام حسین و جمیل و خکل پیغمبرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل صفت کئی ویچ اکل ازم عراج تلالم نما یوسف علیہ السلام اولید یوسف علیہ السلام می اولید پدریم اسمان کے پڑنبی اسمان کے حضرت آدم علیہ السلام سر ملاقات شویو پدویم اسمان کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام و یحییٰ علیہ السلام سر ملاقات شویو پدریم اسمان کے حضرت یوسف علیہ السلام سر ملاقات شویو پسلورم اسمان کے حضرت ادریس علیہ السلام سر ملاقات شویو پپنزم اسمان کے حضرت حارون علیہ السلام سر پشپگم کے حضرت موسیٰ علیہ السلام سر او پووم اسمان کے حضرت ابراہیم علیہ السلام سر نو پدریم اسمان کے حضرت یوسف علیہ السلام سر زمان ملاقات شو نو مات جبریل علیہ السلام اوے چدا یوسف دے سلام پیوا چوا نو ما وربان دے سلام ہو چوا غراتوے چی رو رب خیر وعلیکم السلام مرحبا وچی ما و تو قتل نو حضور پاکی دا حسن صفت کئی وی دا ٹول مخلوق نیم حسن خدای پاک ور کرے دا نیم حسن دا ٹول مخلوق نو یوسف علیہ السلام واقعی دلتا ذکر کی گی نو آقا قصہ بتا ستا مولانا جعفر خان سے افسنا سکری خوزبا سمختصر تکی دیتا دا عبرت پا بنیاد ہوئے حضرت یوسف علیہ السلام چکلا کوئی کے اغر دول شو قافلیت لو کوئی تے بورقخ کا تکڑا و بورقیر اوچے تکڑا دی ور پورین خطے ہو ایلی رجات خوشا لشو نو دی ایولو پا مصر کے خرس کا کم زیکی چی پا مصر کے پا کم بازار کے دی خرس کرے و بے شک اگا بازار اس نشتا داقی خود زرگونا کالا تیر شوید و پا اگا زیبان دی بازار شتا مصر قدیمی خار دے دیر زور دا زرگونو کالو آثار پا کشتا دا زرگونو کالو نو دی چلالم قاہرے تا نو ال تکی پا قاہرہ کی دا جامع ازہر طالبانو اگیوی چے اگا بازار تا با دی بودو چے کم زی یوسف علیہ السلام با دی بولی شوی و پا کی خرس شوی و چاگشتے ہو اگر چے اگا بازار اس دشتا سپا خبر ادا و پا اگا زی بازار جوڑ دی بل یرم دل تا خام خازم نو دا سے تنگ بازار و دیر تنگ لکزم پا پی خور کی دا پا خوابین بازار ہوندیو یو تنگ بازار و پکی سخر سیدل دا زنانو دا کاسبیٹ سامان و پکی تسبیٹ تو پیدا پکی خر سیدل نو یوسف علیہ السلام پا اگا بازار کی خرس شو دا مصر وزیرو یا بادشاہ آغا واغشت دی خکولیو دا آغا خدا پی مینشو دا خدی نم زلیخاو اپی مینشو او خلاصه دی ترور سیدلا چه اغیب دتا دیر زان مخ کے مخ کے کو خو حضرت یوسف علیہ السلام و تا پسترگو قتل ہمنا ولی دن اللہ رستو پیغمبر جوڑائی او پیغمبری اللہ اغا چالا ورکی چه اغا مکمل صاف و پاکی اللہ یعلم حیث یجعل رسالته قرآن شریف کے اللہ فرمائی کہ دا پیغمبری اغا چالا ورکوم چه ما تا پتی چه دا پیغمبر قابل دے نو چه سمر پیغمبران تیر شوی دی ظاہرن باطنن پٹ کارا اللہ دا ہر قسم عیبنا پاک پیدا کردی دی بلکل سوچو پاک پوٹی داغ بپینی باطن خویسے کے ظاہر کی یو پیغمبر چه تا گوڑ شل لن پا اندامونو نمگڑی نری پایت پاتی شوی او نری پیدا شوی او یوسف علیہ السلام خو ډیر حسین او ډیر زیاد جمیل او خشتاو
نو زلیخه په مینه و عاشقه و مخکې به ورته ځان نیغ نیغ کو، خو یوسف علیه السلام خو غلام و داغی نظر یې ورته نه کو، کتل یې ورته نه. دې زلیخې وی چې دې زه په یو جال کې خامخا ګیرول غواړم، پرېږده مې نه. د بادشاه ښځه ده، خشته ده، دا هم نه چې ګنې هغه خوبصورته نه ده، هم ښکلې ده. نو هغې په خپل محل کې چې کومه کوټه وه او په کوټو کې دننه کوټه وه، په هغې کې ځان ناوې که، ځان یې ډولې که، ځان یې سم که، او خپل سینګار یې برابر که، او دروازې یې ځان پسې غونډې بندې کړې، او چابیان یې ځان سره کړو. یوسف علیه السلام یې وغوښته چې راځه. قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي وغلقت الابواب، یو دروازه نه ټولې دروازې یې بندې کړې او جرندې کړې او چابیان یې ځان سره کېښودې. یوسف علیه السلام خو غلام و، اگر چې غلام نو خو بس دوی غلام کړی و نو. وغلقت الابواب وقالت هیت لک، دروازه جرنده کړه. د یوسف علیه السلام نه مطالبه وکړه، او مطالبه هم چې کوي نو عجیبه انداز سره مطالبه کوي، خپل عشق کې راګیری، خواهش ولا ابراوی روچتی. نو سوی ورتا یوسف سترګې دې ډېرې ښکلې دي، هغه ټیټ کتل ویټورو نه مخکې به دا پټېږي. یوسف رنګ دې ډېر زیات خشته او ډېر حسینې، بې دا به د ټولو نه مخکې زیړ به شي چې سوځي. وی مخ دې ډېر زیات ښکلی دی، وی خورې به شي. ته ماته ګورم نه نه، زه ستا غلام یم، د خدمت راته وایه. کتلو سره ستا څه دي؟ ستا زړه نشته شته، ستا سترګې نشته شته، ستا خواهش او شوق نشته شته، ما ته ولې نه ګورې؟ وي زر وسرې تا ته ولې وګورم؟ ته ماته وګوره، زه څومره ښکلی یم او ته څومره ښکلی، او ته څه وایې؟ زما وروڼو داسې نوټ کې تاسو دا نوټ کې ډېر خلک مونږ ته وایي، ټېلیفون کوي، یاره چې یو ګناه کې مبتلا یم، اوس دم راته وښایه چې دا ګناه نه خلاص شو. زه وایم بالکل دم هم شته چې ووایې، خو د ګناه د خلاصېدو طریقه دا ده چې ماحول بدل کا. چې کوم ځای ته په ګناه کې مبتلا یې، هغه ځای نه هجرت وکړه، هغه ځای پرېږده، وه ماحول بدل کا. که ته په ډنډ کې ناستې او د زمزم په اوبو لامبې، والله که پاک شي، او چې د ډنډ نه ووتلې نو د خپل کوی په اوبو لامبه هم به پاک شي. ډنډ نه ځان وباسه، د ګناه نه ځان وباسه، الله به دې مدد کوي. خو که ته د ګناه نه ځان نه وباسې، دلته توبه وباسې بیا ګناه کې، توبه وباسې بیا ګناه کې، توبه وباسې بیا ګناه کې. ډېر ملګري وایي مونږ قسمونه هم خوړلې دي او بیا رانه ګناه وشي، بیا ګناه کې. نو قسم دې که د دې ګناه نه خلاص شي، ته به د ګناه نه نفرت کوې او د ګناه ځای به پرېږدې. ته ګوره چې بیا در سره الله مدد کوي او که نه کوي. دیکھ عبرت دا دی، زما خبرې اصلاحي وي، توجه سره به واوره انشاءالله. دا د یو سړی نه و چې د ګناه نه شم پرېښودې، غلطه خبره ده. خو اور ګرم وي نو د اور نه پاسه کته وی، د ډېر توم دی او ګرمي مې وشوه، څه دم راته وښایه چې د ګرمۍ نه بچ شم، نو اور به پرېږدې. او کته وی چې ډېره زیاته یخني مې کېږي، اوس دم راته وښایه چې یخنۍ نه بچ شم، نو یخنۍ نه به ځان ګرم ځای ته بوځې، نو الله به بچ کېږي. دا قانون دی، دا قیدر، دا فطري عمل دی. نو گناہ نہ کزان بچ کے، نو تب ازان دا گناہ نہ بچ کا، قدم تے والا نفرت تے و کمخ تے والا، و گورا چے باقی اللہ ستا مدد کئی و کنا کئی. اللہ خپل بندہ پا گناہ نہ دے، خواہ خو منگولا نہ توجہ ورکو. پتنگ تا خدا دا ڈیوہ خشتخ کاری، خکولے و تخ کاری، او چی پتنگ وردی نو ستا پیلا سوزی چے اوہو موردہ گورے، موردہ کورا لے تا تا خشتخ کاری گورے سوزی اور دے اور. دغه دا ګناه مونږ ته خشته ښکاري، ښکلې ښکاري، مونږ ورځو پرېشته وي مه ورځه، ګورې اور دې سوځې پې.
سوک پکی لاوی دا ولد او دا غٹ گنا دا مولانا اشرف علی تا نبی رحمت اللہ علیہ نچاتا پوسو کو ولد گنا خیر دی او غٹ خطرناک دا اغوی دوال خطرناکی دی دا ولی گنا مثال دا سرے کلک ورکوٹ سکار پا دا کپلو پا بکس کی وروا چے او دا غٹی گنا مثال دا سرے کلک غٹ سکار دی وروا چو غٹ سکار چے دی ورو بشتنو پا یو سات کی دل دا کپلو اغا بکس غرغنڈا کئی اور اکوٹ اس کارے کی دے ورویشتنو دام غرغنڈکی خلق سات پس نو گناہ نا بزان ساتے اور با کپلو تا ننیز دے کے بدبوئی با زان تا ننیز دے کے بدبوئی نا با مخ آلے اور نا با مخ آلے گناہ نا مخ آلے و باقی با دے اللہ مدد کی نو ذلیخی یوسف علیہ السلام توی وقالت حیط لک رازا قال معاذ اللہ اللہ پزاد امان نسم پنئی نسم انہو ربی احسن مسوایا انہو لا یفلح الظالمون خدای دا اخکل ٹکانا را کرے دا دا بادشاہ کوری را کرے دے دا اخکل شکل دا وجنا دا اللہ نخفا کن اور روان شو اس یوسف علیہ السلام تا پتہ را کذر روانم شم دا نشم بچ کو لے دا کذر روازی جرندہ دی خدای انسان خپل وست اگر با کئی گورو سے اللہ مدد کئی کہ نہ کئی چی سنگا روان شو یوسف علیہ السلام اس خام خواب زلیخہ وردی لاس بورا چی یا خدا ادا بسکے گی زخو گناہ نکم نیرا باندی کولی چی خو لاس خو برا چی کنا نو چی مات لاس مراوا چو پیغمبر تا چی سوک لاس مراوا چی دا لویتا بایدا لاس برا چی زن برا سر خام خام گیری سر بسکو ما نو دا دو وست دو اللہ زما دا غا وست باقی ستا کار دے اللہ وی تقبل وست خواب زب پیشا زما کار پیشا نو چی سنگا روان شو دروازے طرف تا نو اللہ مدد شروع کو اگر دروازے چے جرندری زلیخہ وی کم خوازے دروازے جرندہ و چابیانے ما سرا بچی روان چو سنگا پروٹوکول ملو شو دروازے جرندہ پا خپل کلاوی گی و دروازہ مرتا کلاوی گی یو دروازہ نا بلا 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 مخیدہ او ادبار وغلقت الابواب وقالت حيت لك قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون طبعا شده جسنگ لال اوت دور پسیشوا دا خو پیش جدا سوچو ال قران بچو اخو دا ایشق ملیوانه وا پ یوسف علیہ السلام پس من ڈکڑے او دا کمیس نے کلا کو نی وا اما کی دا ور پسی دا لمن نیو نیو چ دیرا نبار اونزی یوسف علیہ السلام خو سلیمو زورا ورمو پیغمبری طاقتمو زوریو لگاو لمنو شلی دا خدا اقسیو پس روانا دا بار اوتل چه دروازون بار اوتل عجیب حسن اتفاق دو چه دا دلیخی خاون ناستی بادشاہ سیبا او اغل خلق را غلی دی او درخواسون روڑی دی او کارون شروع دی چه اغا سنگ او قتل یوسف مخی ده دلی خور پسر و لمنی نیولی ده بس اغا بانیم رنگ جل شو که دا خو خزمی ده طول و خلق و مخی رسوا شو شرمی ده دا خو زمان بد بب دنیا ولی ده لکه زمان خدا ده یوسف نمطالبه کی او لمنی تینی ولی ده او بد حال و پسر روانه ده نو اس چل کی عزیز مصر کی ولی ده نو ده خدم و خیاره و بادشاہ خدم و خیاره ده فوراً الزام پہ یوسف علیہ السلام ماندیو لگاو قالت ما جزاء من اراد بے اہلک سوءا الا ایسجن او عذاب علیم اغیوے خاونتا ویرا شو گورا ما تیلا سراوا چو او چھے ماو پسی را من ڈکھے لانو تختے در ما تیلا سرا چو لے دی الزام پہ یوسف علیہ السلام بارو یوسف علیہ السلام ہی را وعدتنی عن نفسی دم دیمانا مطالبہ کرے دی ما نے مطالبہ کر دیا اس بس کی گی اس خدا ہوئی ما تیلا سرا واچا یوسف علیہ السلام ہوئی ما تیلا سرا چولے دی اس دا سے وقت کی خلق دا خوار مولا مدد نہ کئی دا خان بابا مدد کئی دا خان دا خدی دا بی بی مدد کئی نو خلقم دا زلیخی مدد ہو کہ سیب دا یوسف لا سورا چولی بی بی رکھا خدا دا اگر دا چل نہ دیکھ نو اللہ پاکی مدد ہو کہ چا مدد ہو کہ اللہ پاک اللہ مدد کی وشہد شاہد من اہلہا ان کان قمیصہ قد من قبل
فكذبت وهو من الصادقين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين يوم شمو مور سرا لگی اختلاف پکشتا خورا جح قول دادی دا مور پی اخوالا دی مور راغلی و بادشاہ لسکار لا اگه ما شم دا مور سینا پری خوا دا او اگه گوی شورو کلا وی دا یوسف کمی سو گو رہے کدا مخ که نشتی دلی نو غلطی دا یوسف وا دی دا رخ جن دی او خد رشتو نیر دا کدی پی ورطا غی تی زان بچ کاو نو کمی سو شلی دا او کدا شا نشلی دلی نو یوسف ته تو دی رانی و نو دا دروغ جن و روسف یوسف رشتو نی دی چه کمی سیو کتا ادا شا نشلی دلی باس عزیز مصر خو پیشو کبل چا دا خبر کړي و خلکو بخلو کې سبقونه ورکړي چې مالا سک گڑی وڑی وی و دا ماشوم خبر و ماشوم خو خبری نکی نو خلکو اومن علا کمی سیو کت شا نشلی دلی و اوہو اسوی انہو من کید کن ان کید کن عظیم وی دا سکیم ٹول ستاو خدای دی تباہ و برباد کا خاص کیم نے جوڑ کرے ناو تسوئی یوسف عارض عن هذا واستغفر لذنبك انك كنت من الخاطئين یوسف عباس دی باندې کانه کی دخا دا خبر بار نورو نو باسی او زلیخی تسوئی دا خدای نه بخنا غواړه غلطی ټول استاد نو دا اکثر طالبانو ته مم دا غټ خلق په خزو کمزوري دا خدای نه بخنا غواړه غلطی استاد بخنا غټ پوتکه او د دې د عملا خیو غرابا وا بخنه غواړه بخنه خو بغواړي خامخا که مضبوط د کټ دا بازو د کټ نو باسو د املا ته ولو نسا چې خدای دې تبا کا درې په شرمونو شرمول عمر سوا دې کړم خدای نه معافي غواړه دا بے غیرت سړی دا خبرې کوي دا غیرتی نه کوي خدای نه بخنه غواړه غلطی ستاده بهر کیفو خبرې مشورې شو وقال نسوة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا حبا إنا لنراها في ضلال مبين خذوا تخبر رسول الله نيكدا نو كربان دي عاشق دا نو كرنا مطالبه كي بس دام الامت اشوا ودي روڑه اقرلا جل روڑه سنگا اقرلا او اغي كي تاكياغاني تاكياغاني كي خوده پروتي كي خوده چلي هم كي خوده او طول خذ راوست را مصر چه كمي قابلاني دا وزيرانو خذ وي د اسمبلی ممبرانه وي هغه راوسته چې ډوډۍ وکړه او میوه کې خوده و آتت کل واحدة منهن سکینا ار یې ویلې چاله ورکړه او بیا یوسف ته وقاله تخرج علیهن فرادن نشا چې یوسف ته وی راځه او هغه رادن نشو او د خلق وتو قتل د ښځو اوهو هغوی چړې وسره وي او میوې یې پرې کولې خو چې یوسف یې ولیده د هغه حسن نه دونه متاثره شوې چې د میوو په ځای چړې په لاسونو راخ کې وقالت اخرج علیهن فلما رأینه اکبرنه وقطعنا ايديهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا ان هذا الا ملك كريم او هو دا خوډیر ناشنا خشته دي دا خوډیر خکولې دي د میوو په ځای باندې لاسونه پرې کړل وی دا خو انسان نه دی دا خوډیره قیمتي فرشته ده نو زلیخه دغه وخت کې څه وایي قالت فذلكن الذي لمتنني فيه تاسو زما ملامت کولما چې لمن دې ته وشلوله ولقد راودته فاستعصم ما ته بالکل مطالبه کړې ده خدا نه رانه بچ کو وإن لم يفعل ما امره ليسجنن ولا يكن من الصاغرين کما سره د دا عمل ونکو چې دا حضرت سغوالم نو یا به دې ذلیل کوم یا به جیل ته لېږم خدو وی واقعي عائشه صدیقه سوئی وی دا مصر خود یوسف اولی دا گوته پریکلی وی که دا ما محبوبی لیدلی وی دا گوته پزه به مره او سرون پریکلی وی سبحان اللہ او کته وی دا سی خونه دی شوی شوی دی قسم پا خدای چه صحابو دا سرون لزولی دی دی دا پیغمبر مبارک پای شکی لزولی دی دا اگه پا وینا من خو اللہ ندی لیدلی من خو پیغمبر مبارک ویلی احد کے بدر کے او پنور و جہادونو کے او زنانہم او ما شمانہم جیل تلال یوسف علیہ السلام ما میلا رفا دفقینو یوسف علیہ السلام جیل تلال جیل کے وسر دو کسانو دو جیلیانو
یو دا بادشاہ ڈوڑے والا ڈوڑے ترکاری بے بادشاہ لپا خولا، یو دا بادشاہ دا شراب والا جوس بے استر شراب بے جوڑو، دوالو لچا پیسے ورکڑے وے وی بادشاہ تا پدی زہر پدی که زہر واچے وچی دا مل شی، نو آغا شراب والا او یری دا غوی ناچو مرد او آغا بل واچو شکل ڈوڑے کی خوزلی شوا دلی شراب والا پی رحم راغی وی بادشاہ سلامت دا ڈوڑے مخو زہری پکے چو دی اڈوڑے والا وی بادشاہ سلامت جوس مس کا زہر دی پکے پیو بل الزامو لگو اڈوڑے واغشتا حیواناتو تواچو لاغی ملکلد پتاو لگی چاگا پکے زہر چولو اجوس والا تیوی دا جوس اس کا چویس کل آغا تیارو سو نوی وی تانی دی چولو خو بیم تحقیق دا پارا جیل تاو لگل دا یوسف علیہ السلام سر پا جیل کیو چی جیل کیو دوالو خوب لی دیو نا یو دی بلتا وی وی انی رآنی آسر و خمر مازان اولی دا چی انگورو نا او بو باسمو شراب تی جولم بادشاہ لورکم ابل و توی ما خوب لید احمل فوق رأسی خوب زن دا سر دا پاس می روڑی تاکل و تویر و من هم ارغان تی تختی نبی نبی تعویلی ہی یوسف دا دی خوب تعبیر را لویستا یوسف علیہ السلام و تلاول نصیت کو دا خودی دا وحدانیت نبی آو توی وی تب و اپس پر نو کرے بحال کے گی و بادشاہ تا بجوس کے ایک دے او دی بل دے وی تو پسولے کے گی و مارغان بے سر نگو خی تختی نو چې وت کپچا متعلق سوچ راغې چې دی بچکیږي کنه ناغت وی وته مې ربانیو کې اخلاص نه بادشاہ ته مال یاد تا د کډی رومن مې په جیل کې وش او زما رو سوک تاسو نه کوي هغه عزیز مې سر وسته لیو بل بادشاہ او چې اخلاص شو نو خدای ته یې راکلا اول ته یې راکلا ځکه چې د سړی ته وې الله ته ولې سوال نه کاو اگر چې د ګناه خبر نه پیغمبر د ګناه نه پاک دی خو الله پی بیا مخه پښو نو بادشاہ خوب لیدو دیو انی ارا سبع بقرات سمان یا کلهن سبع عجاف و سبع سنبلات خضر و اخرى یابسات زینه مچ شنه وګیری او اوچ وګی د غنه مو د تو شوی دی او غسته په غواګانی دی او سربی خوري الکه دی خوب تعبیر بس هغه چې کم بچو هغه ته پته و او زما جیل کې عمر ګریو اگر دا خوبون و تعبیر ماهر دے وی ورشرے والے نو دیر آگی یوسف علیہ السلام پسی وی مرگری مانا خو یہ رشے وستا خبر او بادشاہ دی غوالی او خوبی لی دلی دل او دا خوب تعبیر اور چاہ سر اشتر اینا نو یوسف علیہ السلام ہوتی وی لال شاہ لاول بادشاہ تاو جدا ما معاملہ پاکا کی نرست بوزم رسول اللہ مبارک فرمائی کنا وی کده یوسف پا دیز پا جیل کے وی او ما لاستاز را غلی وی نو ما با فوراً ور غلی با ما و یوسف علیہ السلام گوری و نواتا وی نو بادشاہ تحقیق و کو خد رو گوختے وی غلطی را چاوا طول وی یوسف یوسف غلطی نو غلطی دمونگا وی اب الکل پاک دی پاک نو دا غی نپس یوسف دا جیل نرو وستا و پس الان نو یوسف علیہ السلام و یبار ما او بر دیو کنا سی در دیار لسا مسیح پارا دا دا زان پاکی نخ کو مچ زدیر پاکی ما اگر چی پیغمبر بھی پاکا لیکن زخل کو تا خیمہ چی گوری غلطی زمانہ وان سبا پا پیغمبر پا جامت دا غرانے شی غلطی طول زلی خیمہ بے بادشاہ لہ تعبیر ورکم وی قحط برازی وکالا چی سمر غلط دا پا وگو کی بندکا نو بادشاہ بیا ځان له وزیر زراعت مقرر کړ اجعلنی علی خزائن الارض زمکه خزانه وزیر خزانه نه دی وزیر زراعت هغه مقرر کړ زمکه خزانه زراعت کې تعلق لري او بیا خدای پاک بادشاہ کړ چې بادشاہ شو بیا کلا پیسہ خوب ده ده نو یو لک ولا راغې غلې غوښتا د خلکو ولا په کنټرول غلا ورکولا نو دا ولا چټولې کوي دلا ورکه دا لک سبا بلوت بیا را دے وی غلا را کے نو والے اولی کنا بلوت بیا را دے یوسف علیہ السلام ہوتے لکا دا خود کنٹرول غلا دا خرسے سو دا خرسے دا خود خرس دے دا خود دا کنٹرول غلا دا قات تے اغالک ورطا وی یوسف آ جزا سونا غوال امرا کا چا با اولی کا وی زور چلے وی زور نہ چلوم خوکزان میرا تاو خو چی سونا غوال امرا بیا برا کے یوسف علیہ السلام قلم لاس کیو نہیں ہوا وی تسو کی زانو خائے وی بس ما پرے دکن نو وی زانو خائے تسو کی دم رغت دعوی لرے وی زان دتاو خیم بی او وی زا اغا لکی ما چی پتا رزولیخی الزامو لگی دا او ما دم پور پیخ ولل او ما دا غس مرخ پلی مرسی نا پریخ او دا تالی می گوی کلی دا اللہ
راکی اس کنه راکی یوسف علیہ السلام ستر گنوخ کی و بیدی او قلم ایور کی بچی ولی کدان لپخپل سونا دی پکاری ولی کن سار برکت نخود ما جامع پاکشی نو فورا جبریل علیہ السلام راگی ورطا وی ویدادی سوکرل قلم دی ورک کدار طول سٹور دان پسی ولی کی دا غریبانان بسکی نو یوسف علیہ السلام اللہ لما صفی بیان کردی وکر دی معشوم زکه می قلم ورکو نو رب العالمین او فرمایل ای یوسف چې زما صفای سوک بیانای په دنیا کې سبحان الله و زما صفای نو د قیامت پر ورځ به قلم ورنکم چې والا کم جنت ځان پسې لیکین ولیکا سبحان الله سبحان الله وایخه دا خدای صفای دا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا وای نو د دې ټول خبره خلاصه شوه ادا شوه چې یو د ګنا نه به تاسو ځان په خپل بچ کوي دا بنه وی چې د ګنا کوم ته بابا باسم ما حول بابا دلوي دا به سوچ کوي چې دا اندامونه الله را کړی دي نو په دې اندامونو الله ولې خپه کو الله به بیا باقی مدد در سره کوي او بل دا الله تسبیحات په وایي ښه سبحان الله ذکر کوي الحمدلله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا وایي دا چې تاسو څومره د الله صفاتونه کوي د قیامت پر ورځ به خدای تاسو سره مدد کوي نو دا سو خبرې مې تاسو مخکې عرض کړې